دا لسګونه حافظان تازه په ننګرهار کې له یو دینی مدرسې څخه فارغ شوی چې د سارمندې په مراسمو کې د حکومتي چارواکو تر څنګ لسګونه علما او ځوانانو او قومي مشرانو هم برخه اخیستې وه. د عبدالله بن عمر دینی مدرسې مسولین وایي چې سلګونه حافظان یې روزلي دي او د اسلامي امارت حبسونو کې مدرس ته ورکړي ستایي او د ریاضیاتې همکارۍ غوښتنه کوي. نننی پروګرام چې برابر شوی دی د اوه پنځوس تنه فارغینو د دستار فضیلت په اړوند باندې دی. الحمدلله د عمارت په راتګ سره مدارس ډېر مثبت طرف ته روان دي او عمارت مشرانو ته ډېره توجه کړې ده چې رسمي بستونه یې ورته ورکړل او د مدرسې چار رقم مشکل عمارت اوږه په اوږه ورسره ولاړ دی او حل کوي. مونږ په آینده کې هم د عمارت اسلامي د مشرانو څخه دا غواړو چې مدارس ته به ډېره توجه وشي چې د علما کرام او د مدارس طالبانو څومره ضرورت او مشکلات یې هغه ورته حل او فصل وي. څلیرش تنه پورې پرسونل لري رسمي دولسم کال دی د مدرسې د فارغینو چې ورکوي په دې کې تقریبا له پنځو سو نه پورته فارغین ورکړي دي د حفظ په برخه کې د تجوید په برخه کې همدارنګه د نازیرا په برخه کې د نازیرا د فارغینو تعداد له څلور سو نه اوړي تقریبا د حفظ فارغینو تعداد یو سلو شپاړسو ته رسیدلی دی. دغه دینی مدرسه د جلال آباد ښار په بلندغرو سیمه کې ده چې سلګونه ورځنۍ او شپېني شاګردان لري. فارغ شوی مدرسې شاګردان وایي چې خوشاله دي چې قرآن پاک زده کړي ترسره کړي. الحمدلله زه نن ډېر زیات خوشحاله یم چې زه نن د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه د مدرسې څخه د حفظ د شعبې څخه فارغېږم. الحمدلله زه ډېر زیات خوشحاله یم او ځکه چې قرآن کریم د الله جل جلاله یو کتاب ده او چې دا یو طالب العلم په زړه کې واچوي نو دا ډېره غټه خوشحالي. زه ډېر خوشحاله یم چې نن د ناظري نه فارغ شوم او سبق زده کوم. اسلامي امارت راتګ سره مدرسو استادانو ته رسمي بستونه ورکړل شوي دي چې د سره مدرسې تر ډېره فعاله شوي دي او ښه نتیجه یې ورکړې ده. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.